اسلامی لارخوانه. ورنو دیر داسی اسباب شده دی چنن سبا مسلمانان فاقی بندی اخته دی و پا غفلت کی دی دا داغی آخرت و دا آخرت دا حساب و کتاب داغی نه پا غفلت کی دی آغی سر فکر و سوچ نلرو منگا. یو دا آغی اسبابونا چه دا اسلام دشمنان و منگا و تاسو فاقی بانی مشغوله یو لگیا دی پا دی بانی کار کهی آغا وسائل علی علام ورتوی عربی کی زمونگا استاسو پا جبه دا رسنی رسنی لکا تلفیزیون رادیو او اخبار و مجلات و دا پخانی قسم رسنی وی و استاسی و رسنی پیدا کلی چه آغا عبارت دا انترنت نا او انترنت کی باید آغا پروگرامون چی دا فیسبوک دی و دا واتساب دی و دا تویتر دی و دا چیشی دی تلویزیون خوب الابیان پا کور که یوزه که یخه و نکنور سو پا باغا کوتا که نو اغیه نبا خبر نو. من سبا انترنت داسه شای پیدا که چی پا هر کور که ده هر انسان سره نرده و که خزه ده و غرد ده که رو کوته ده ده بلاور سره ده. ورونو ده رسانه من ده طولو نخبری نکه ورازو ده یو قسم چی انترنت یا تلویزیون ده. ده که شک نشته چی ده که زنی فوایدم شته و سلبیاتم لری. و دا اغی اغا فواید دیر کم دی دا اغی سلبیات و دا اغی ضررون و دا اغی فساد کفر و الحاد نچی پدی که موجود دی نو اغا ایجابیاتی دوم ردی لکه بحر کی و نقطه گوندی ولی دا اغا وسائل مسلمانان و دا اغی استفاده نده کلی چه اغا دا اسلام پا گتا بندی استعمال کی دی که اسلامی پروگرامون واچی امون دا ایزا ندای علام موجه که کفارو تا چی اغوی تا اسلام تا دعوت که و اسلام پا اغوی بانی تاثیر و کی برعکس داغ طول رسنهی داغ تلویزون داغ شبکات فضایی چی ورتوای داغ انترنت دا کفارو دا خواه مسلمانانو تا متوجه دی و دی بانی باید من پوشو چه عالمی سطح سره و دی تلویزیونون و دا فضایات و انترنت بانی چه حاکمیت لری دا کافر دی یهود دی ورو او دا تاریخ پا اگدو که چه منگو گورو دا اسلام دشمنان کلا هم جنگی لی هست طرف مسلمانانو بانی کامیاب شوی ندی مسلمانان ختم کلی ندی پا طول دا تاریخ که بیر کوششو دا کلی دا وسنی وقتم زمانگ ساسو نپرد ندی د دنیا مسلمانان کافر راجم شي مسلمان ملک باندې ارغل وک خو هغه نشي ختمولې او د شکست سره مخ کیږي د جنگ په میدان کې دغه کافر د اسلام دشمنان دي همیشه د فرق دي سوچ کیږي چې څنګه اسلام ختم کی د مسلمانانو شخصیتونه د غوی غیرت او د غوی هغه ایمان ختم کی په مسلمانانو کې داسې کسان پیدا کی چې هغه په بطاقه کې مسلمان دي کلی خو د اسلام نه خبر نه وي اغوی مغا دا کافر و دندوری و اید اغوی سر شکل، اغوی صورت، اغوی عادات و تقالید دا تید فرق بشی که ولی چی دا انگریز دی که مسلمان دی غواری چی دا غسی مسلمانان پیدا کی غواری منگا و تاسو تا اسلام اغوی شرح که چی اسلام سده و سنه دی منگا و تاسو تا چند و که دا اسلام که زنشیان ظلم دی و دا دا بشریت خلاف دی و دا دا حقوق دا خزو خلاف دی دا اسلام شرح و اغی بیان مون تا کافر و که چی دا وکا و دا مکا و نو پا داغی نتیجه که در دیر و دراسی نروسته چی اغوی پا دی پوشو چی جنگی لحظ سر اغوی نده کامیاب شوی نور قسم قسم حربی دا اسلام و مسلمانان و فضلت بانی استعمالی او دا اغی نا یو لوی حرب اغا داغا فضاییات چی ورتوائی داغا رسانهی چی اغا تلویزونو ندی او داغا انترنت دی او د کفارو دولتونو غربي دولتونو د مسلمانانو هر زه دولت ته هغه متوجه دي او په هر ژبه کې هغوی نشریات لري تاسو به په دې خبر یئ هغوی مرکز غربي دولتونو کې دی او اسلامي دولتونو کې چې هر ژبه ده په هغه ژبه باندې هغوی خپرونې کوي په دې فکر موږ کله کله دی چې دا څه مقصد لري څه هدف لري زما او ستا په غم کې دي زما او ستا د غیرت او د دین او د ایمان په غم کې دي او که زما او ستا د دین او د غیرت او د ایمان د ختمولو دپاره دا کار کوي ورونو هغوی چې دا کار کوي ستاسو که خیل وي دا یو تلویزیون چلول ډیر مصارف غواړي موږ او تاسو که چېرته راجمه شو چې یو تلویزیون اسلامي برابر کو وسم نه کیږي ډیر زیات مصارف په لکونو میلیونونو ډالر د کال او د میاشتې مصارف غواړي د هغوی دغه لسګونه نه سلګونه قنوات
او تلویزیونونه چې د اسلامي دولتونو ته متوجه دي په کوم هدف باندې دا دونه میلیاردونه ډالرې لګوي ورونو، په دې باید پوه شو چې زما او ستا د دین د ختمولو په خاطر باندې، زما او ستا د غیرت د ختمولو په خاطر باندې، زما او ستا نه دغسې انسانان غواړي چې حیواني زندګي وکړي چې د نر او د ښځې فرق نشته، ښځې برمنډې کړي. زمونږ ستاسو دا پښتو دغه کې چې مونږ ګورو چې دا د خارج نه او د غرب نه کم پښتو تلویزیونونه دي، پښتنې جنکۍ پیدا کړي سرتور سر په کم شکل باندې د نارینهو سره داسې خبرې اترې لکه یای مېړه دی، یای ورور دی، یای خور دی. ولې زمونږ ستاسو غیرت ختمی چې دغسې کار وکړي؟ تاسو دا عملي مونږ ته ښیي، نو ورونو دغه رسنۍ په دې وپوهېږو چې دا د اسلام د دښمنانو دخوا د اسلام په ضد باندې دغه یو کار روان کړی دی، او په دې کار کې ډېر نه ډېر هغوی اوس کامیاب شوي دي ورونو. هغوی ډېر زیات اسلامي ملکونه په دغې طریقې باندې فتح کړي دي. تاسو د مسلمانانو حال وینئ، زموږ د ځوانانو د زنانو چې هغوی ټول په خپله زندګۍ کې د غربي خلکو د غربیانو تقلید کوي، د هغوی سره مشابهت کوي، دا غوی په حرکتو کې، دا غوی په سکناتو کې، دا غوی سره شکل برابرۍ. زنانه وګوري سرونه سرتور کړي دي، ازادي ده، حریت ده، او دا حقوق المرأه ده. دغه قصې دا د څه نه دوی ته راغله؟ د دوی کور ته دغې فضائیاتو تلویزیونونو رانه ایستلي دي. درې نوي یوه څپه.